Assalamu alaikum. Nan mamunga find ko mass of earth using law of universal gravitation. The law of universal gravitation په مدد سره مونږه د earth mass find کو. ٹھیک شو؟ نو ټول نه پهله ډایګرام طرف ته راځو. دا چې کوم دی ګوره ما یو earth جوړ کو صحیح ده دا earth شو. ٹھیک شو؟ او دا غران چې کوم دی دا د earth surface شو د earth surface باندې یو object پروت دی صحیح ده کنه. نو دا چې کوم دی تاسو سره د object mass شو m او ټیک شو او دا تاسو سره earth شو نو د earth mass شو m e ټیک شو دا د earth شو سنټر څه شي شو سنټر نو سنټر نوالا تر د سرفیس پورې د ډیسټنس موږ سوایو ریډیوس اف earth ورته وایو ټیک شو نو دلته ورته ځلی کما چې کنسیډر ما سو کو ما یو object کنسیډر کو چې د هغه ماس ته څه شي MO. Now consider an object of mass MO. MO mass of object. صحیح ده او دا چې کوم نس شي placed دا ما چرته کې خو placed at the surface of earth ٹھیک شو نو ګوره د earth د surface باندې مې سو کو دغه ماس می هغه کې خو ٹھیک شو بیا چې کوم نه ګوره ماس اف ارث ما ریپرزینټ کو د ام ای نه ٹھیک شو او دغه شانتي ریډیوس اف ارث چې کوم دم سره د سن ریپرزینټ کیږي د ار ای نه ریپرزینټ کیږي ٹھیک شو نو اوس چونکی ما سره دوه باډي شو کنه یو ارث شو او یو تاسو سره object شو د دې دوه په منځ کې بسوي ګریویټیشنل فورس پوي نو فرام لا اف یونیورسل ګریویټیشن مونږ ته دا پته ده چې اف جی از ایکوال ټو کیپټل جی m1 m2 divided by r square ټیک شو دا د مخکې لیکچر کې موږ ډیسکس کړی و لا اف یونیورسل ګریویټیشن اوس دلته کې ما سره چې کوم دی یو object هغه مالیکولي چې ماس اف object او دویم چې کوم ماس دی هغه سره دی ماس اف ارث دی زه به د 1 2 په ځای ولیکم چې اف جی is equal to capital G یو ما سره شو object mass او یو ما سره شو د earth mass او divided by radius د چا دی نو r e square شو radius of earth او دغه د پاسه سره square راو ټیک شو اوس ګوره مونږ ته پته را چې کوم سره gravitational force دی نو دې ته موږ سوایو ویټ ورته وایو کنه وایو او ویټ موږ سره برابر دی د څه شي د mg برابر دی ټیک شو او چونګې دلته کوم سره object مطلب چې کوم ماس دی هغه د object ماس دی نو دلته کې با مونږ سوکو دلته به ولیکو ماس اف object ولیکو نو اوس تاسو کار کوم چې د gravitational force په ځای دا ویلیو لیکم ها mass of object او g صحیح ده نو تاسو سره براشي m o g صحیح ده کنه د gravitational force په ځای مې لیکلو m o g ټیک شو ځکه مو لیکل چې gravitational force برابر دی د weight او weight برابر دی د m o g دې په ځای ما دا ولیکلو او دی خو به تاسو راشي is equal to capital G m o m e divided by r square ټیک شو اوس ګوره ام او دی غاړم شته او ام او دی غاړم شته دا ما څوک دوه مې خپلو کې کټ کړو نو ما سره پاتې شو small g is equal to capital G mass of earth divided by radius of earth ټیک شو کنه دلته کې وتا سو در یو لیکي چې دا radius of earth دی صحیح ده اوس موږ سیل کو موږ فایند کو mass of earth نو چې mass of earth فایند کین دا د mass of earth بزان لپاره دی د سره چې سم دي دا وته ختم کی ګوره دا تاسو بار بار هر لیکچر کې چې کوم سیسته فایند کې دا ځان لپاره دا باقاعده سيزونه ته بل غاړه اړه نو ګوره دلته ماس اف ارث سره دا ریډیوس کم دی په ډیویژن کې دا بدی غاړه لاړ شي منټیپلای ته وړي او دا رنګ دا کیپټل جی ته منټیپلیکیشن کې دا بدی غاړه راوړي څه بشي ډیوایډ بشي دا سره براشي سمال جی او ار ای سکوير براشي ځکه دی غاړه ډیوایډ دی غاړه لاړ منټیپلای شو دلته پاتې شي کیپټل جی او سره براشي ام ای براشي اوس ګوره دا جیم ختم نو دا جی په دی غاړه ډیوایډ شي دا براشي سمال جی re whole square divided by capital G is equal to m e براشي صحیح ده اوس کدا دی غاړه لیکو کدا دی غاړه لیکي یو خبره ده ورته لیکي چې m e is equal to small g r e square divided by capital G اوس پته سو کی ویلیو غانې بولیږي چې تا ته ریډیوس اف ارث هم یاد وي تا د گریویټیشن کانسټنټ ویلیو هم یاد وي نو ته ماس اف ارث هغه فایند کولای شي نو په دې ګوره زه ویلیو غانې لیکم نو ګوره ماس اف ارث از ایکوال ټو د جی ویلیو موږ سره د 9.8 میټر پر سیکنډ سکوير ملټیپلای ریډیوس اف ارث څونه دی ریډیوس اف ارث موږ سره دی 6.4 ملټیپلای 10 پاور 6
او ورسره سره راشي میټر به راشي او خو د پاسه په سکویر دی نو د پاسه مې په څه واغشتو هول سکویر مې په واغستو ټیک شو. همدغه شانتي ډیوایډډ بای څه شی دی کیپیټل جی نو له کیپیټل جی ویلو مو سره دا 6.67 منټیپلای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کی جی سکویر ټیک شو. نو دا مو سره د جی ویلو ده. اوس ګوره دا کیلکولیشن کو کیلکولیشن وسنګه کو مونږ چې کوم دا دغه رنګ کټول نه پهله خو په دې سکویر والم چې په دې سکویر والم دا به تاسو راشي ماس اف ارث از ایکوال ټو 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر په خپل ځای راغو او ورسره چې کوم دی ګوره 6.4 د پاسم سکویر دی د 10 پاور 6 د پاسم سکویر دی د ام د پاسم سکویر دی نو چې کله زه ګوره د 6.4 د پاسم سکویر والم 6.4 پاور 2 نو دینه مو سره راشي 40.96 دلته براشي منټیپلای 40.96 او ور سکویر د دې د پاسم دی نو دا به تاسو سره ډبل پاور راشي دا سي براشي منټیپلای 10 پاور 6 په خپل ځای او یو پاور په راشي سکویر ټیک شو او دا غره په میټر باندې هم سکویر دی نو را به شي میټر سکویر او هول ډیوایډډ بای صبر راشي 6.67 منټیپلای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر او پر کی جی سکویر ټیک شو دا هم سره راو. اوس ګوره زه بس چالو کوم تاسو به چې کلم کیلکولیشن کوئ د 10th پاور سره ګوتې مو وهئ بقایا کیلکولیشن کوئ هغې سره به خیره کې ګورو. ګوره 9.8 منټیپلای 40.96 دا زه کومه چې دا تاسو کوئ نو دا سره به راشي ماس اف ارث از ایکوال ټو ګوره ښه 9.8 منټیپلای 40.96 صحیح ده که نه دې نه به موږ سره راشي 401.408 دا به موږ سره راشي او ورسره ګوره ښه منټیپلای پاتې شو صحیح ده که نه او 10 پاور ګوره 6 2 12 ډبل پاور خپلو کې څه کېږي ساده منټیپلای کېږي نو تا به راشي 10 پاور 12 به راشي صحیح ده. ورسره چې کوم دی میټر پر سیکنډ سکویر هم پاتې شو او میټر سکویر هم پاتې شو تا سره به راشي میټر پر سیکنډ سکویر یو پاتې شو او میټر ورسره بل پاتې شو صحیح ده میټر سکویر ټیک شو. اوس پر داسې کار وکړو چې هول ډیوایډډ بای سبو کو دا 6.67 منټیپلای 10 پاور ماینس 11 نیوټن میټر سکویر پر کی جی سکویر ټیک شو تر دې پورې هغه موږ سالو کو. اوس ګوره آسان دی ښه تاسو بس وکړئ دا ویلو برابروالی په دې بډې ور کې 10 پاور پیدا 10 پاور سره به خیر کې ګورو ګوره دا 10 پاور ماینس 11 لاندې دی کنه دا چې بر لاړ شي 10 پاور څه بشي 10 پاور پلس 11 بشي نو تاسو سره به داسې راشي ګوره ښه تا سره به راشي ماس اف ارث از ایکوال ټو دا چې کله زه په دې باندې ډیوایډ کړم که نه تا سره راشي 401 او ډاټ 408 او ډیوایډډ بای څه به راشي 6.67 نو دې نه به موږ سره راشي 60.1 څه به راشي 60.1 او ورسره ګوره ښه منټیپلای ګوره 10 پاور 12 دی نو 10 پاور 12 او دا 10 پاور ماینس 11 چې بره لاړ شي دی به څه شي 10 پاور پلس 11 بشي صحیح ده. اوس دی خوا ګوره ښه میټر سکویر به کټ شي چا سره میټر سکویر سره ټیک شو که نه همدغه شان دی ګوره ورته ښه دلته کې ما سره په دې نیوټن کې دا نیوټن که زه اوپن کړم نو دلته ورته ګوره بره ما سره یو میټر پر سیکنډ سکویر پاتې شو دا راغو میټر پر سیکنډ سکویر دلته راغو یو صحیح یو دا پاتې شو او لاندې چې کوم دی نیوټن دی نو ګوره دا نیوټن چې کوم دی داسې لیکلی شم چې کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر ټیک شو داسې مې لیکلو او ورسره چې کوم دی څه شی دی بیا کی جی ماینس 2 دی صحیح دی داسې دی که نه دلته کې ډیوایډ دی صحیح ده دا په ډیویژن کې لاندې دی ګوره. اوس ګوره ورته ښه تا سره میټر پر سیکنډ سکویر به میټر پر سیکنډ سکویر سره ګډ شي او کیلوګرام دا تا سره پلس 1 دی دا ماینس 1 دی چې ګوره دواړه خپلو کې بیسس سیم دي پاور نه به خپلو کې جمع شي دا پلس 1 او ماینس 2 نه به څه راشي ماینس 1 به راشي نو تا سره ګوره مثال کې طور پر یو دې سره کټ شو نو تا سره لاندې صرف پاتې شو په ډیویژن کې کی جی ماینس 1 ښه نو تا سره به راشي ایم ای از ایکوال ټو 60.1 او منټیپلای ګوره ښه بیس سیم دی پاور نه جمع شي نو 10 پاور څه به راشي دا به راشي 23 به راشي صحیح ده او ګوره دلته کې په ډیویژن کې ګوره بره بس 1 پاتې شو لاندې په ډیویژن کې پاتې شو کی جی ماینس 1 پاتې شو صحیح ده.
اوس ګوره دا کې چې زه بار واخلم پلس کېجی بشي کنه دا سره به راشي ماس اف ارث از ایکوال ټو 60.1 ملټیپلای 10 پاور 23 او کېجی راو صحیح ده خو چونکې موږ سره خو دا د ماس اف ارث نه نو بس چلو کو دا پوینټ چې کم دی دا به څه کوم غس لاس ته راولم ټیک شو نو دا پوینټ دلته دا به 6 او 0 په منځ کې کوم او موږ ته پته را د فرست چپټر کې موږ دا خبرې کړې وي چې کله پوینټ ز غس لاس ته موف کوم نو پاور بس کې هغه پلس 1 زیاتېږي ټیک شو نو تاسو سره براشي لاست کې چې کوم دی دلته به په دې بل مارکر باندې ولیکم لاست موږ سره جواب راشي mass of earth is equal to دا ګوره پوینټ بدل تراشي دا براشي 6.0 ملټیپلای یو پاور بدل شي زیات بشي نو 10 پاور 24 بشي او سره وسره شي kg براشي نو دا موږ سره و mass of earth هغه موږ فایند کو using law of universal gravitation ټیک شو کنه دا زموږ څه شو آنسر شو صحیح ده نو تاسو ته په پیپر کې راشي چې تاسو mass of earth find کې using law of universal gravitation نو تاسو په دې طریقه باندې هغه فایند کوئ ټیک شو ډیر سون نو امید ده چې ان شاء الله تاسو په دې باندې پوه شئ نو د ځان ډیر خیال ساتئ الله حافظ